الرحمن الرحیم د لوی او بخونکي خدای تعالی پر سپېڅلي او تلپاتې نامه سلامونه جوړ په خیر ستړي مشئ د همیشه بهر افغانستان ډېرو درنو او خوږو لیدونکو هیله د ټول روغ جوړ او خوشحاله اوسئ تاسو به په ټولنیزو رسنیو کې خبر شوي وئ چې د افغانستان وتلی نومیالی ولسي نوموتی او حماسي شاعر مطیع الله تراب نن په خوست ولایت کې د 54 کلونو په عمر د قلبي حملې له امله د ژوند پور پرېږد چې افغانستان کې دننه د هیوادوالو په شمول د نړۍ په ګوټ ګوټ کې زیاتره هیوادوال افغانان ډېر زیات خفه دي دا ځکه خفه دي چې افغانستان یو انقلابي شاعر مطیع الله تراب د لاسه ورکړ تراب صاحب د خپل شعرونو له امله په هیواد دننه ان بهرني هیوادونو کې هم ډېر زیات مینوال لرل چې سپېڅلې مبارزه انقلابي شعرونه او تند شعرونه یې خلکو ډېر زیات خوښول چې اوس هم د زیاتره هیوادوالو په زړه کې ځانګړی او خاص ځای لري نن نو د همدې نوموتي او حماسي شاعر جنازه شیرزي لوبغاړي یا هم معلم اولګل لوبغالي کې ترسره کیږي لومړی جنازه یې په کابل کې عیدګاه جومات کې ترسره شوه او دوهمه جنازه به یې دغلته په شیرزي لوبغاړي کې ترسره کیږي تاسو ګورئ چې ګڼ شمېر هیوادوال دغلته په نن راغلي دي او د دغې جنازه ادا کیږي تاسو ګورئ چې دې وخت کې الوتکه هم چالان شوه دا پورته کیږي دلته زموږ زیاتره هیوادوال د مختلفو ولسوالیو څخه راغلي دي تر څو دلته د حماسي شاعر جنازه چې نن ورځ ترسره کیږي په 2 بجو باندې ادا کړي په دې څخه بیا دا جنازه نیغ په نیغه ځي خپلې لرنۍ ولسوالۍ او ټاټوبې خوږیاڼو ولسوالۍ کوز بیا اول ته به هم دریمه جنازه ادا کیږي را سره اوسئ انشاءالله موږ تاسو لپاره دغه ټول مراسم په نننۍ خپرونه کې راخلو چې هلته دفن کیږي دلته جنازه کیږي انشاءالله نو هیله من یم تاسو هم د تراب صاحب لپاره د مغفرت دعاوې وکړئ تر څو الله پاک ورته مغفرت نصیب کړي ځکه د قلبي ناروغۍ له امله چې دی په حق رسېدلی او دا یو شهید هم بلل کیږي Tú vas a marcar con el clip de cigarro, hermano. بیا هم ستړي مشئ ښه راغلاست خوږو او درنو لیدونکو د وتلي نومیالي مشهور حماسي او انقلابي شاعر مطیع الله تراب په اړه چې تاسو ته موږ مخکې معلومات درکړه هغه د کورنۍ نږدې غړی وراره ما سره ولاړ دی دلته څخه به د تراب صاحب د وضعیت په اړه باندې ځینې معلومات ترلاسه کړو چې اقتصادي وضعیت یې په کوم
برخ کې قرار لرلو او څه ستونزو سره لاس کړی ونه. قاري صاحب سلامونه، ستړی مه شئ، بخیر راغلی. وعلیکم السلام. ستاسو ټولو همکارانو ملګرو څخه یو جهان مننه. ډېره زیاته مننه قاري صاحب، تاسو سره په دې غم کې موږ هم ځان شریک ګڼو. الله دې تراب صاحب وبخي. افغانستان ملي شاعر د ټولو افغانانو په زړه ډېر غمګین دی. تاسو سره په دې غم کې موږ هم غمګین یو. الله هم خوشحاله باعزت لره ټول ولس او د ټولو او خلکو مینوالو چې د تراب صاحب سره یقیني لرو بر ټولو د تراب صاحب سره مینه محبت الله دې دوی ته اجرونه ثوابونه یې وزور ورسیب کړي. او تراب صاحب داسې یو غمیزه وه چې یقینا دا زموږ د کورنۍ نه البته د ټول ولس او د ټولو خلکو غمیزه ده. او نو ټول نه مننه کوو، الله دې ټول ته اجرونه ثوابونه ورنصیب کړي د راتګ او د غمي او د هر څه ورته د الله نه اجر ثواب غواړو. امین. که راته ووایي چې د تراب صاحب اقتصادي وضعیت خو ډېر خراب او موږ چې څومره معلومات ترلاسه کړي، که راته خپله ووایي تاسو څه لیدلي وو، وضعیت یې څنګه و؟ د تراب صاحب په رابطه به داسې لنډه ووایو چې د تراب صاحب ډېره زندګي چې موږ را پیدا شو په خوست کې وه، د څه موده موږ سره و، بیا خوست کې د وضعیت او بیا د ویلډینګ د دوکان یو غاټو باډي سازي کوله. د هغې سره د ژوند روان و، د ژوند کومې چارې مخ باندې روانې، بیا وخت سره د ژوند کومې خلکو سره اشنایانې پیدا شو. الله لږ له زندګي ښه کړه، خو هغه مشکلات یې حتما انسان ژوند سره مشکلات لري او دا راځي تېرېږي په انسان باندې. نو انشاءالله اوس څه اندازه ښه خو بیا هم وضعیت چې سړی ګوري نو د مشکلاتو سره یقیني څه ناسبه وي. بېشکه دغه ناروغي مخکې نه وه که نه ناڅاپي ورته پیدا شوه؟ نه، دغه ناروغي چې تراب صاحب ته پېښه شوه د زړه د حملې دا مخکې نه وه، په ده باندې نه وه راغله. دا اولنی اټک و چې په ده باندې وشو یقیني چې یو ناڅاپي کار و. څومره معلومات چې موږ د کور د خلکو نه دې حاصلوو، هغوی وایي چې په دغې شپه هم تر 10 بجو پورې دا ناست و، ډوډۍ وخوړه، غرمۍ هم ډوډۍ وخوړه، بیا هملته خپل پټۍ هغې کې تاو راتاو شو، بیا کور ته راغی د شپې تر ناوخته پورې 10 پورې. نو د هغې نه وروسته د تراب صاحب 11 بجو شاوخوا کې په څه ناڅه درد په سر باندې محسوس کې د هغې درد احساس د وجې داسې تامې په رسېدو بس د خلکو معاینات تر څو پورې چې هغه د کوم د زړه د حملې معاینات کېدل، نو تراب صاحب حمله زیاته شوې وه، د دنیا نه یې رحلت شوی و او دا زندګي په دغه طریقه باندې د سړي پای ته ورسېدله. ډېره مننه قاري صاحب، الله دې بیا هم تراب صاحب وبخي، تاسو ته بیا هم تسلیت وایو. خوشحاله اوسئ، خدای تاسو ژوندي لري، خوشحاله اوسئ. ژوندي اوسئ. مننه. بسم الله الرحمن الرحیم. تراب صاحب د افغانستان لپاره، د ټول هیواد لپاره، د ټولو پښتنو لپاره یوه لویه هستي وه. د پښتو د ژبې د بډاینې لپاره ډېر خدمتونه یې کړي دي. که زه څومره تعریف وکړم، تاسو خپله تراب صاحب ښه پېژنئ. نو تراب صاحب به تر ډېره ژوندی الحمدلله د داسې میراث موږ ته پرېښوده چې انشاءالله نور نسلونه به هم له ده ډېر څه یاد کړي. السلام علیکم. ډوډۍ جوړ خیر لاس مې لږ بند دی یاره، جوړې وکړه یاره کېدله غواړي نه وره دلته یاره. Teraz vamos fazer o que eu faço. Dois marcões, aquilo não se quer mais.
सपना बराबर की सपना बराबर के साथ उधर के इधर मर्गरी के साथ दस शाखा मर्गरी के साथ गए मुझे मर्गरी का दानूर आवाम खान साथ उधर आवाम खुशहाल का सपना बराबर की दाखुम का साथ Yo gente no entera. نام ودرېږه ورته انعام عظیم ته شاته شوم मुदारंगे अल्लाह करीम फरमाए जहां मर सगुन क्या दे मर दे हर नफ्स सगुन के न मर दे खुफान जो जहान नारी शरीफान कामयाब सो और दा पर सर आवाज ले देवर के नाम वाला ए उस्ताद की वतन रागिर केगे एदा चवरवानी बाहर स्टाफ बांधे परशवर दखी और डार पूजे जन्नत तजान रस अल्लाह दिन मोतासो दिन कान को बच्चों के रावली और अल्लाह करीम दिन मोतासो ने कान की او کم چې بدبخت شقی انسانی او دارنګ ازلی بدبخت دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم مخالفت کړو شوابیر نو ټړې ټانکو د کوم ځای کې ولې
دغه جوړوم ډېر ثاني خلاص شوارك الشيخ جانزي خوريته جانزي كيف شوارك يشتغل بالانجا تمام ده وضعنا كردون ده قاعد يشتغل بیا هم ستړي مشئ ښه راغلاست درنو لیدونکو نو بالاخره راورسېدو د مطیع الله تراب نوموتی او حماسي شاعر د جنازې سره سم د هغه پلارني ټاټوبي خوږیاڼو ولسوالۍ کوز بهار کالخیلو سیمې ته تاسو یې د تدفن کېدو مراسم ګورئ چې اوس خاورو ته سپارل کېږي او ابدي زړونه دغلته سر ته رسوي نو لکه څرنګه مې چې مخکې یادونه وکړه د مطیع الله تراب غمیزه په ټول هیواد کې دننه نه یوازې ده ان په خارجي هیوادونو کې هم چې زیاتره افغانان اوسېږي د ده په مړینه او رحلت باندې ډېر زیات خفه دي ځکه دا یو انقلابي ولسي او ټولمنلی شاعر او شاعري یې زیاتره حماسي او انقلابي وه نو دا په همدې پلارني ټاټوبي کې په 1450 میلادي کال کې زیږېدلی و خو زیاتره برخه یې د خپل ژوند په پېښور کورمې صدۍ کې سرته رسولې وه د هغې څخه وروسته بیا راغلی و خوست ولایت ته هلته بیا د استاکارۍ یا هم د باډي جوړولو د موټرو دغه کاروبار یې سرته رسولو چې د ژوند ډېره برخه یې د پلارني ټاټوبي څخه په خوست کې زیاته سرته رسولې وه نو بالاخره په ابدي سفر دلته راغی او نن دلته خاورو ته سپارل کېږي هیله من یم چې دغه مراسم موږ سره د پیل څخه تر پایه پورې لیدلې وي له تاسو بیا هم دا هیله او غوښتنه ده چې مطیع الله تراب ته په ټوله کې د مغفرت دعاوې وکړئ تر څو الله تعالی ورته هغه وروستی منزل او سفر اسانه کړي قالو انا لله و انا الیه راجعون په اخره کې دغه یو څو بیتونه بلکې ټپیز را تاسو د ډالۍ وي چې د میوندو ملاله مړه شوه بیا یې څو غږ نه اوړي کړه شوه ایوبه وینه دې سړه شوه د مکناټن لښکرې بیا راغلی دینه